د پښتونخوا په یو لرې پراته کلي کې چېرته چې د غرونو سرونه له اسمان سره خبرې کولې یو سپین ږیری سړی اوسېده چې نوم یې زرګل و. زرګل د کلي تر ټولو غریب خو تر ټولو عزتمند سړی و. د هغه ټول ژوند په خوارۍ او مزدورۍ کې تیر شوی و. یو ماښام کله چې هغه له غره څخه د لرګیو پنډ په شا راوړو ناڅاپه د اسمان رنګ بدل شو. تورو وریځو ټوله نړۍ په خپله غېږ کې واخیسته. یا الله، نن خو داسې ښکاري لکه قیامت راغلی. باد دومره تیز دی چې له ما غوندې غټ سړی له ځانه سره وړي. کاشکې زر کور ته ورسېږم. بیبي ګله به هم اندېښمنه وي او زوید پر ګل به هم پریشانه وي. زرګل له څو ګامه نه وي اخیستي چې باران په داسې تیز شروع شو چې په سترګو یې هېڅ نه لیدل. هغه مجبوره شو چې د یوې زړې او غټې ونې لاندې پناه واخلي. په دغه وخت کې یو غږ واورېده شو. د یو چا د ژړا غږ. هغه چې لږ مخکې لاړو ویې لیدل چې یوه کمزورې جینۍ چې کالي یې په باران کې لنده خیشته و د یوې ډبرې شاته ناسته ده او له یخنۍ رپېږي. لورکۍ، ته څوک یې؟ په دې داسې توره شپه کې دلته په دغه ځنګل کې څه کوې؟ آیا ستا څوک نشته؟ کاکا، زه له خپلې قافلې نه پاتې شوی یم. مونږ ښار ته روان وو چې لاره رانه ورکه شوه. زه نه پوهېږم چې دا کوم ځای دی. زه ډېره یاریږم. داسې احساس کوم چې نن سمه اخري شپه ده. دا د اوس څه کېږي؟ زه به چېرته سمه؟ خفه کېږه ما لورې، تر څو چې یو پښتون ژوندی وي یوه پښتنه لور به په دښته کې یوازې نه پاتې کېږي. زما کور که څه هم د هټو دی، خو ستا لپاره پکې ځای شته. راځه زما لاس ونیسه چې خپل کور ته دې بوځم. زرګل هغه جینۍ خپل کور ته بوتله. د کور دروازه یې وټکوله. د هغه مېرمن بیبي ګله چې په ډېر تشویش کې وه سمدستي یې دروازه خلاصه کړه. ای سړیه، هیر خو دی، دا په داسې طوفان کې دا جینۍ دا څوک ته کوم ځای نه راغلی؟ زه ډېره پریشانه ومه. بیبي ګلې، پوښتنې وروسته کوه. دا زموږ مېلمه ده. دا د خدای مېلمه. لومړی د دې ته توده شړي او وچکلي ورکړه، که نه د یخ به یې مړه کړي. بیبي ګلې جینۍ دننه بوتله. هغه ته یې خپل زړه خو پاک کلي ورکړل. په دغه کور کې یوازې یوه غوا وه چې د دوی ژوند ټوله وسیله وه. بیبي ګل لږې شودې تودې کړې او یو پستې ډوډۍ جینۍ ته کېښودو. جینۍ په ډېرې وږېتوب ډوډۍ خوړله. په داسې حال کې چې زرګل او د هغه مېرمن خپله وږه تېره کړه. کاکا، زه ستاسو د احسان څنګه هېر کړم؟ تاسو خپله وږې تېره کړه او ما ته مو ډوډۍ راکړه. لورکۍ، نیکي دې لپاره نه کېږي چې بدل یې واخیستل شي. دا زما فرض و. ته په ارام ویده شه. سبا به دې خپلې قافلې ته ورسوم. وخت لکه د سیند د اوبو په څېر تېر شو. 10 کاله تېر شول. زرګل اوس ډېر سپین ږیری شوی او کمزوری شوی و. د هغه یوازینی زوی تورګل چې د هغه زړبوري همسا وه په یو داسې ناروغ یخته شو چې د کلي حکیمانو یې هم علاج نشو کولی. د تورګل حالت ورځ په ورځ خرابېده. پلاره، زما سینه ډېره درد کوي. داسې ښکاري چې ساه مې بندېږي. په زړه مې څه چل کېږي. پلاره، زویا، ته زما یوازینې هیله یې. زه به ته ښار ته وړم. هلته به د علاج کوم. که مې خپله غوا او د خټو کور هم خرڅ کړو، زه به ستا ژوند بچ کوم. زرګل خپل زوی په یو کراچي کې واچو او د ښار په لور روان شو. کله چې هغه د ښار تر ټولو لوی او غټ هسپتال ته ورسېدو نو هلته د ګټې ګوټې او ډاکټرانو د فیسونو په لیدو یې خپې لړزېدلې. هغه د هسپتال په دهلیز کې کېناستو او په ژړا یې دعا وکړه. یا الله، زه یو غریب بنده یم. زما سره د علاج پیسې نشته، خو ما کله هم ستا له درباره نه هیلې نه ځلېدلې. زما په حال رحم وکړه. په دغه وخت کې یوه زنانه ډاکټره چې سپین کوټ یې اغوستی و او ډېره باوقار معلومېده له هغه ځایه تېرېده. هغې چې د دغه بوډا ژړا او د هغې زوی بد حال ولیدو نو ودرېده. هغې چې کله د ناروغ نوم او د پلار نوم یې واورېدو نو د هغې په تندي کې یو عجیبه بدلون راغی. نرس دا ناروغ سمدستي عملیات خاني ICU ته یوسه. دا ټول مسؤلیت سما دی. 1 روپۍ فیس د هم ترې نه اخلی. زرګل حیران و چې دا فرښته څوک ته
څو ساعته وروسته ډاکټره بهر راغله. هغه په مخ مسکا وه. کاکا مبارک شه، ستا زوی اوس له خطرې نه بهر دی. هغه به ډېر ژر بېرته په خپلو خپې ودرېږي. لورې زه ستا د احسان څنګه پوره کړم؟ ما خو اورېدلي وو چې په ښار کې خلک له پیسو پورته خبرې نه کوي، خو تا زما د زوی ژوند وړیا وژغوره. ته څوک یې؟ کاکا آیا در په یاد ده هغه لس کله مخکې باراني شپه هغه جینۍ در په یاده ده چې ستا په کور کې پناه اخیستې وه، چاته چې تا خپله ډوډۍ ورکړې وه؟ آیا ته هم هغه مسافره جینۍ یې؟ هو کاکا زه هم ښه یم. ستا هغې نیکۍ زما ژوند بدل کړو. ما په هغه شپه ځان سره واده وکړه چې زه به خلکو خدمت کوم. نن چې زه ډاکټره یم دا ستا د هغې یوې شپې پناه او مل ما پننې برکت دی. هغه نیکي چې تا په سیند کې اچولي نن یې ستا زوی ژوند وژغورو. زرګل د سکر سجدې ته پرېوته. هغه پوهه شو چې د خدای په دربار کې هیڅ نیکي نه ضایع کیږي. ډاکټر نه یوازې د هغه د زوی علاج وکړو بلکې هغوی ته په ښار کې یو ښکلی کور او د تربور لپاره یو تعلیم زمینه هم برابره کړه. ګوره زویه، نیکي هغه تجارت دی چې هیڅ کله پکې توان نشته. که ته د چا لاس نیسې نو یو وخت به داسې راشي چې ستا د لاس نیولو لپاره به زرګونو لاسونه تیار وي. د زرګل د کیسې غږ په ټول کلي کې خپور شو. خلک پوه شول چې پښتونولي یوازې په ټوپک او جنگ کې نه ده بلکې اصلي پښتونولي په نیک، په ننګ، په غیرت او د غریبانو په لاس نیوي کې ده.